دا توحید دی ملک اوس جو پورا شوی دی او د شرک اړی نشته دا غسو کوئی چاغه پستر کو دوړ بنیړو څومره چې شرک نن شروع دی په علاقو کې کم رسم رواج شروع دی دغه خو حد نشته توحید بغیر د قران نه د الله رب العزت یواله صحیح توحید سنت کې اوسړی وی چې زدي او په جنم اغل ضروری ده چې هغه د قران زده کی دغه علاقه د توحید سنت پکې خور دی دغه د شرک پکې مشور دی دا ولی د قران نه دي زده کړي مولیان پکې وای هغه لاړ شي وي ما سره چا څه کړل هغه تاسو سره خود څه کار کړل چې ما کې چا سره نه وکړ دا به څه کیږي په نظر وتره کې به تاسو سره خکی دغه خزان ته صحیح سړی وې دی ولا لاړ شي پیسې ورکی کوس دی سړی قران ویلې اسه دا ترجمه یا اورېدې وې اخیری سورتونه د ویلې وې اورېدې وې نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې د جادو اثر شوی دی پتا ورته نو نن یو مناسب ته څنګه پته لګي دستا جادو معلومه انصاف بوس پتا بني او ما ته چا ویلي دی انصاف حکومت راغلی دی پښوی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نا تم اوچت وبل سو کی هغه ته د خپل د ځان پته نه لګي چې په ما څه شي وي تاسو را دا کړی دا که ستا ډبې لاندې الترستان غر کړي ستا د بنش او د سامنځ کې اوسه بنش او د سامنځ کې څه راځي نه تور تو ګوره اوس د شعر او ته چې بنش او سا هغه ختم شنه اوس بس کو ستان غری کې روایت تاریخي روایت قرآن کریم من ایمان جوړ شو عقیده جوړه شو توحید سنت برونو الله راضي پوپرس دین خبر ونه نه راضي دا بد عالم نه په تپوس کول راضي فصلوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون کپویږي نه تپوس کوي عالمانو نه تپوس کوي نن تپوس وشته نه پخپل وتر کړي وی ډبا پخپل وتر کړي پخپل وتر چو کړي هغه فصل وچی دا زمیدار نه تپوس کوي د اولیاء ذکر قران کریم په منځ کې د صحابه کاف ذکر دی ژوند دي یو غار کې ودی دي سلپاس نه 100 کال دا 300 کال ودی دي پاسې دوی کم لبستم سورزم تیرے کڑی و یاد دستا سو کہیر کڑی سورزم تیرے کڑی او ایک لبسنا یومن او باز یوم یا منگ یو رست رکڑی دا یا دیر رزی کل شنو کل وریزی ادو ای منگ یو رست رکڑی دا یا بتاوائی چی آغا ولیان چی ذکر قرآن کرے دروغ وینو دا خطویلے شی یا بتاوئیں چې ساشته پکې صرف ودته د خپل ځان نه ولی خبر نه دی هغه ولی چې هغه نسب معلوم دی او قران دی هغه ذکر کړی دی تا خو واسه یو ځای کې سیمټ اچولې دی الله پاسه په جنډي ودرول دي دغه نسب هم نه دی معلوم دا کته کوتا قبر چورته وي تاسو به تدی ورلا نسب معلومو دا د چا د ترزویو نو هغه وکنه مشهور چې کم دی تا قران واورید تا ته د اولیاء ذکر براشي وای بیړې پلان کې راخیږي نو یونس علی السلام بیړې کې پخپل دی او بیړې ډوبېږي وستاسو اوریدل پښوی پیغمبر دی عزیر علی السلام په یو کلی تیر وت ارتاو شوی کله دی تسنس پروت ته عذاب یا زلزلہ پر راغلی و ان یحیی هذه الله بعد موتها دا کلبا اللہ تعالیٰ سنگ جوندی کی پس دے دروانے دو دا خلق با سنگ جوندی کی فَأَمَاتَهُ اللَّهُ مِئَةَ عَامٍ سل کالا عزیر علیہ السلام اللہ دیزے کی وفات کو بیائی پورتا کو ثم باسہو قال کم لبستا سورہ زیر تیرے کڑی یاد دی کے دیر کڑی سورہ زیر تیرے کڑی اغوی لبسنا یومن او باز دا یوم من ما یا یو رز تیرا کڑی دا یا رزنهم کما پیغمبر دے دا خپل ځان پتورتا ندی
په قرآن عقیده جوړیږي هټ کرتے نا یو سړی زه دیندار ما راشه شاه اشرف علي صاحب وایي موږ مجلس کې ناسو یو کس زمونږ دوست دی سباز شروع شو سم مسئلہ نو هغه حضرت میں تو 40 سال سے 4 سنتوں کو دا سلور سنت چیدی دا سلور رکعت سنت دا ز ڈک کوما دا دو تش کوما دو ڈک کوما ارے بھائی یہ کیوں میں نے فرض پر قیاس کیا ہے ماں پا فرض و قیاس کر دے دا چر علماء نا لرینو ایک دینی دائی 40 کال شوی دی او فرض دا سنت 2 رکعت ڈکا او 2 تش کری دی دا اوشو کل اوشو ہندوستر خدای ناراضا عزت مندو کہتا دے ملک عقیدہ یو سڑے ٹکول غواڑی ناغی واحد ذریعہ قرآن دے اللہ لے گلے کبل سخوے نو بل بے لے گلے بل سشے بے لے گلے کہ عمل ٹکول غواڑی نو قرآن دی ذکر شی سبغت اللہ ومن احسنو من اللہ سبغت رنگ شے پرنگ دا اللہ دا دین دا دینا بلکم رنگ خسترے بلکم یو رنگ خلے خدای پا دین من رنگ شے غم دے رنگ کا پا دین من رنگ کا خادی دے رنگ کا پا دین من رنگ کا پا سنت مصطفیٰ من رنگ کا نن خادی دے سنت مصطفیٰ من رنگ دا نا 2 بجی بشی کلاشن کو پی بشورو شی یا لکہ سچلے فلان کیو آدھا دے نو پلا کلاشن کو پی خو پخپلم گرانی دے کالتوسیم گران دے نو چینا والا پٹاکی جوڑے کڑے نو 400 پاگی ورکی وعدہ کے راشد ریون علماء فتوہ تا تاورم ریون علماء فتوہ دادا چداد سکانو سنت تی وعدہ کے پٹاکی علیہ چا سنت تی رونو سکانو سنت دا دے اگوی فتوہ دا ابو تا معلوم دا ہندوستان دا زیر آزی دا سنت تا سکانو دا نن سبا دا وعدونو دا مسلمانانو دی ملکی که دا سکانوی دا عمل دا دے خلقو دا طریقہ دا او دا عقیدہ دا کہ عقیدہ دا دی مل گوری غلطہ دا کہ عمل گوری غلط تے دا عرص ٹک ندی رازہ معاہدہ پدیو کو ہر عمل چکو دا علماؤنا با تپوس کو اگا عمل بکو والعصر شاہدہ دا زمانہ ان الانسان لفی خسر انسان تاوان کرے کلبر سمیگی تاوان کرے سلور کارو ندیو کی الا الذین آمنوا مگر آسک نگی تاوان کے چی ایمان رانا موحد شو توحید نہ بغیر غصہ عمل منظور نہ دیا پاکستان کی شک نشتے راشتا تو خیمت اللہ کے پلے وحدت کے سوا کیا ہے ہمیں جو مانگنا ہے مانگیں گے محمد سے وہی جو مستوی عرش تھا خدا ہو کر مدینے میں اتر پڑا مصطفیٰ ہو کر تاستہ بدی خلق دے رزے خلق درود پورا نہیں کھولے سنتوں کی کم ویلے کی گیا نفلوں کی کم ویلے کی گیا فرض کی خدا تاس ہوا ہے نو پاکستان میڈین پاکستان درود شتے کنا اللہم صلی وسلم علی اقشر میاں والا آل اقشر میاں دا چی بیا دو علماء نخپلو تپوزو کے پکم رکاتوں نے کی دو درتاو باغی کی ہوا ہے اللہم صلی وسلم علی آل سنت والا آل سنت ادا سے نور دیر دی خود ساختہ اعمال دی صحیح اعمال نبی علیہ السلام تقریروں کو منگ مموزد اختر کو بیا با قربانی کو یو صحابی را پاسد ما خپل گڑا لال کر دے و تا مخ کیا لال کر دے ما مخ کیا لال کر دے گاونڈیان میں غریبانانو میں چدا مارشی نبی علیہ السلام فرمائل وانڈائی دے کھڑی دا تبا دوے ما قربانی کیستا قربانی نہ دے شیوے ایس عمل منظور نہ دے چھ سو پوری پا نقشد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منی یو چرونو سڑی کی ایمانی دویم الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات عمل کی قرآن و سنت مطابق صالح عمل کم دے چھ حضرت مہر دے پی دا کار والے کے حضرت کردے دمرے والے کے دمرے کردے دے ٹیم منی والے کے پا دے ٹیم کر لے او داسی والے کے داسی کردے منگ نے یو عمل دسی تپوس نن او کہتا سو یو سڑین دا وعدت سنگ کے دا غم سنگ کے دا خیرات سنگ کے دویم چا عمل صالح وی صالح عمل کم چا حضرت سنگویل لیا غشی دوشو دریم جماعت وتواصوا بالحق حکم کئی دا حق بوائی دنیا کے تا امی یو خبر کول رالا جرگا دا رشتیا ویا رشتیا و سم خبر کول او عالم خوب خود ہوئی
حق خبره وای. اوس په دې حق کې تا ته به خلک تکلیف رسي نو وتواصوا بالصبر، په دې باندې به صبر کوي. جرګه کې مونږ کیونو ټول دروغ وایو، تاڼې تحصیل ته ځو ټول دروغ وایو. دغه خلک مجرمان نه دي، دا مونږ ځو هلته، مونږ ځو ډي سي چو صاحب قسم په خدای زه ولاړم سړي سره پینډه ځو چې وینیو پلان کې ته الټه یې پرېباسه. ته قسم نه خوري نه خو څه چلو کي تا خو ورته دغه ویل دي. پوه شوې طریقې ټولې غلطې دي رونو، او د دې کې عقیده او عمل د دې ملک ټیکول غواړئ. قرآن و سنت ته هر امی هر زنانه نارینه دا دې زده کي. انشاءالله العزیز د دې علاقې نقشه به بدل شي او انصاف به راشي او ظلم به ختم شي اور سب ټیک ټاک شي. خو که د دې څوک پابند شه